بلی صوبے خیبر پختونخوا لا زما خواہش تے سنگ پنجاب بچیلا نوکرے ملاویگی سنگ دا پنجاب بچیلا او دا نہ دچ یو کسونی سی دا چ دا سمرا مافیا دا سمرا دا غدی دا خلق نیول پکاری دا او دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم چ کم امتی وی اب نہ دوکا کئی نہ بد روغ وئی او نہ بد غریب سڑی مال خوری نو بیا بد خدے دا قہر او دا خدے دا قہر نو یری چنن سبا ما دا او کتے دے چ بچی لگیا دے خلق خرسی لونا خرسی بسم الله الرحمن الرحیم نور علم خان صاحب رسره ناست د ان 27 نمائنده دی په قومي اسمبلی کې نو دوی سره خبرې کوم د چکم د کرنٹ ایشو روانه ده بجلی نو راځي دوی سره خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام سر در ته وای چې دا کوم ایشو روانه ده کنه د بجلی دا یا مهنګای دا یا نور چې کوم ایشوز دي خو د یو ایشو باندې خبرو کو چې آیا کم داسې کومه بشه دلته کې پاتې عوام کوپریشن نه کوي یا د ګورنمنت سایډ نه سفالت بسم الله الرحمن الرحیم ګور رور می دا هغه وای کنه به پړک د یو لاس نه خي س غفلتونه دا او د عوامونه مې ډیر زیات د حکومت اړخنم دا د بجلی کا مسله تراته او بجلو کې مو هر زیات ته دا شل زمونږ خلک کونډي خواچي کنه او دا کونډه چې د دې د وجنه د بجلی ډیر زیات پرابلم راځي بعضی بغیر د یو سوزیونه چې هغه د رویلټی تکلیف ته پرابلم دی لکه ورسک اڑخت چې کم دی او هغه ټول دا مطلب نه چې نور ټول کلیم دا غیر رویلټی کې راځي ا خالی هغه شپږته لس کلی چې کم د رغره نو هغه رویلټی هغه سره خبره په کار دا غی تیار دی میټر لګول تا نو هغه میټر لپاره دا کو نور چې کم د بجلی مسالې د غین ما ولا فیډر ولا ورکړې کو چې ان 1 فیډر شو هغه رخته پیکې چې 66 کې کو چې ان 2 شو متر 1 متر 2 پیر بالا د دغه ور صفدر آباد ورته وي د سفید څنګه رخته چې کم تللې دي دا ټول فیډر د دې لپاره مړه کړې بیا دې خو په 67 کې او پازې فیډر شو بربر والا چغر مټې فیډر شو نو دی باندې مدا کړې دی خو 68 کې په خزانه تختبازا ناګومان هاریانا 2 دا لړما د دې فیډرو لپاره ما بایفرکیشن او ټرای فرکیشن دریمونو لپاره مرکړې یعنی بایفرکیشن هي ته ویلې چې کم باندې لوډ زیاتی او هغه کم کی نو هغه خو به مونږ کوشش وکړو او خبره ده سبا عوام هم کوي چې بل به ورکول شروع کوي ٹھیک دا بجلی گرانا دا دیکھے سشک نشتا دا دے ز خلاف ما زو سم میم چ دونا پکار دا چی دا بجلی ریٹونا کم شی او چ سو پوری بجلی ارزان شی نی نو خلق کو گرانا بجلی نشی لگولے گران شی خرسے دویم دا خبر دا چ سو پوری دا گورا دی آواز دا نہ ز تویم اوڑ گران دی اوڑ نہ ملاوی گی وڑی گران دی پشپک شپک نیم سو بکے دا اس پ 1200 دی توڑا په 1200 تو رسیده په خبرو رسیده د یوریا زموږ زمیدار سړی منو زما زه خو اوس لکه موږ هم زمیداری دا پای باندې گزارنه کې نو زمیدار زمکه خرڅو او خروې دلتا د ګیس الحمدلله په 2008 نه 2013 پورې چې ځکه لای مینه نو ما درې وانه صوبې حلقو کې مسلسل ورته ګیس راوستید خو چاته افتتال نیوتلی او زمونږ مخکې به د خلکو به بهر نه به خلک راغ ووټ به واغ شي لا بړو او سم زم ما خواهش ته اوس د دې دغه کې می یو بجلی کې یو 30 کروڑ روپے ولا چولی او دا عوامو حق ته عوامو ته به ان شاء الله رسی د الله کلام برکت سره خبر بل ورځ ما د ما غین مخکې ما نن یو کال یو نیم کال مخکې په اسمبلی کې تقریر کړو تاسو هغه ما روکاږي ای کی بتا ستا پتا لګی چې ما د چینی د چینی د ګرانولو او دا غ وخت کې د مافیا خلاف आवाज خو دا نه د یو کسونی سي دا چې د سمره مافیا دا سمره د غدي دا خلک نیول پکاري دا غونه چې خالی وس په یو کمیشن جوړ شو دا نه هغه پای تکمیل ته به رسول دی نو هغه اون رسیدو بدبختی راسه او ما غ چینی په 110 او 90 او 100 روپے باندې کیلو شو نو غریب سړی په چې کم سړی شپږه 100 روپے دیاړی علی نو هغه په کم ځی کې به اوړه به والی کاغه به بجلی د ما کوي کاغه به دغه دوایی والی نو دغه هغه خلکو ته ډیر زیات تک که بچو لپاره نو مطلب اوس خدای زه خو دونه فکرمن په دیم چې نن سبا ما دا وکړه چې بچی لګیا دی خلک خرڅی لونه خرڅی او دا ګوره یو خبره ته کوم د دې به د خلکو نه له حد هیر دی
او چې کله دې ته لحد یاد شو کنه نو بیا به د خدای د قهر او د خدای د قهر نو یری نو کې دې شي بیا د یو سم دلته زه د غیم زما د ایم ان ای کار ګیس کنیکشن نه دی د ایم ان ای کار اوړه تقسیمول نه دی د ایم ان ای کار پټواری لګول نه دی د ایم ان ای کار ایس ایچ او یا سب انسپکٹر سره زما پولیس والا سره کار نشته خو بدبختی دا دلته دا سیستم داسې دغه رشوتم ولا مونږ خلق زمونږ را خلق ورشي دې افسرانو لا رشوتونه چې ورکی نو داغي سبکه تو ورته چې ورته چې مو ورکو ولی پیسې ورکی وې نه زما غلطه اف آی آر نه کوي زما غلطه بجلی بل را نه کمی الکه ته په خپل په غلطو کارونو چې په خپل مختکه نو خبر دا اول بز په خپل سمیګم بیا به بل سمیږي دویم دا خبره چې ګرانه ما خو تا ته ویل رور می ز د حضور صلی الله علیه وسلم امتی ما او د حضور صلی الله علیه وسلم چې کوم امتی وي اب نه دوکا کوي نه به دروغ وي او نه به د غریب سړی مال خوري ګنیاغه بیا د حضور صلی الله علیه وسلم امتی نه دی پوه شو چې کوم سړی دا زب دلته نه ویم دی ټولو ته ویم چې کوم سړی د غریب سړی نوکری خرڅی ترانسفارمر خرڅی ګیس پیپونه خرڅی نو هغه د حضور صلی الله علیه وسلم امتی نه دی هغه ول دی ول د خپل دین ته ډیر ځان دا کی دویم دا خبره دا چې مل سرم غداری دام ډیر بده خبره ده پاکستان ګوره یو کار دی زیاتې به کیږي زه دا بعضی خبره اوس دا چې رور می پاکستان کې به ډیر زیاتې ماتم زم په دې بعضی وخت په دې ډیر زیات خپه کیم چې ماته وی چې کیدر جا رہے ہو خبره ده زما ملک ته یو کس غلطی کی داغه دا مطلب خو نه چې زما پاکستان به خراب دی ما پاکستان خره زما په پاکستان کې الحمدلله په هر جمعات کې اذانونه کیږي منځونه کیږي مدرسې دی ورکی نو هغه له سره به مونږ د خپل ملک دا کو او د بهر ملکونو نه ورکی چې ګوتې والی کیږي نو نه مونږ دا خو خو چې زمونږ ملک کې سو ګوتې وي نه مونږ دا خو خو چې بل ملک کې سو ګوتې وي ولکه دا زمونږ دلته چې سونه دا کیږي نو دا زیاتې دي ها په دې باندې مزه وي مې آو خپل صوبې خیبر پختونخوا له زما خواهش ته چې څنګه پنجاب بچیلا نوکری ملاویږي څنګه د پنجاب بچیلا ورکې ریلوی اورنج ټرین چلیږي داغي موټروی او سړکونه خشته کیږي زمام د اسکالرشپ او بهر ملکونو خخخه جرن اعلان نه کیږي یا ججان نه کیږي زما دا خواهش ته چې د خیبر پختونخوا نه د پختون هم یو جرن اعلانو کې مخکې شي په ججانو کې مخکې شي په بیوروکریټو کې مخکې شي نو دا خو نه ده چې خالی مخ خلی چپول لپاره نو ولا منسٹر وزارتونه ورکی او دې د خپل ملک د بچو سودا وکي نه دې به زما خواهش ده چې زما د علاقې که یو کرنیل دی چې هغه خدای پاک بریګیډیر او جرنیل ته ورسی که زما د یو سیول جج دی چې هغه خدای پاک های کورټ او سپریم کورټ ته ورسی زما دا خواهش دی نو زم غواړم ولې چې زه ووینم نو د دغه نه د چکوال نواله خوشابه پورې ټول جرنیلان دي او ټول ججان دي نو ولې دا زما ملک کې ولې څه کمی دی زما ټیلنټ قربانې ټولو کې زیات د پیښور او د پښتنو ټولو کې زیاتې قربانې ورکړي نورور می دادا قربانو نه ډک خلکو لپاره دا غي حقوق ورکول پکار دي نو دا می خواهش ته چې زه د دې خپل مین د خوینو د دې رونو د دې ته د بجلی د دې د ګیس د دې د اورو د چینو دا شی دغي خو ورسري غلام ګنا ده د قبضه کول پر دې زمکو باندې قبضه کول د کند زمکو باندې قبضه کول دام ګنا ده نن سبا دا و بام زیات شي نو مونږ دې د پاره سر پدی کې وو سوک ټارګټ کوي لکه اوس مونږ پی کی 66 کې کتا سو ګوري سر یو غنډ را پاسې دی کنه د خواګم بشرانو په نوم باندې چې عظمت خان دې پکې او نور صدا سي ډیر سیاسي کسان هم پکې شته نور سماجی کسان هم پکې شته نو آیا د غونډې تاسو تر اوسه کل کړی پدی ګوره رو مې نه زخه ما ته کال نه لیکړي خو یو کار یې خپل زو دغی په دغه کې بسو وېما او دا اوټونو یا که سیاست د پاره یو سړی کوي زه بالکل دی وی کنه قانوني لحاظ سره بعض شی وی قانون نه پاره وکړو با خود دې دا مطلب نه دی چې زه په خپل ګریډ سیشن ورشم او عمله دې وکم بیا دې 15 ورځې زما مین دې خوین دې سوځي اګینټه دوه بجلی راځي نو هغه هم دې بند شي نو د دې دا مطلب نه دی دغه دې ګورو اوس الیکټډ ایم پی ایم ان ای شته ټیک شو نو هغې سره دې کینی هغې سره خبره بالکل به زبم کوم ورله زبۍ م دی به دلته خبره کوي زه ولا په اسمبلی کې او په وزیرانم ولا راکاږم
دی با عمریوب ته خبرې نه کړی ما ورته کړی دی ما پیسکو چیف سره خبرې اړولې دي ما د سیکرټری واټر اینڈ پاور نو مطلب نور بسو کولې شي دا رور می دا داسې نه زوس زما زباغه پورې زما دا خواهش ته زوس ګوره زما په بیل ممندان شو دا د غدی خو دو درې کلی دي ما سره چې په پی کې 66 دی او په 27 کې راځي د سین ناغړه ای ته ګیس نشته دا سرفراز کلی شو نو د دې لپاره ان شاء الله ز ګیس کوم د ما د خوښته چې دا به پوره کوم او کجوندو خیرو بدبختی دا ده چې عوامي دور کې لګ کارونه زیات کیږي دې کې لګ دور داسې لګ بدل شاینې دي دلته بازی خلک کوئی مال ووٹ پدې نه ملایويږي نوکری او ګیس او ترانسفارمر او دغه زویم چې زما له ووٹ راکړې وي نو زما د بچی حق ته چې زما کاغه د 66 دی که 67 دی که 68 دی چې هغه د حکومت په دفترونو کې نوکر شي چې څنګه د آفتاب شیرپو خان خپل هلکې خلک ټول نوکران کړو نو زما د خلکو حق دی ولې دا زما هغه پاکستانی نه زما هغه پښتون نه دی زما هغه ولې د دغه نه نو چې سو پورې زما بچی زه چې چرته لاړ شم وایي چې یاره زه د انکو کلیمه نو زه خوشحاله شم د خپل علاقې بچی نوکرولو کوشش وکړي عمدا سه خالی خپل ټیم پاس کوي دا نه ده نو دغه شی رور می نور بستاله می خمه دار انټرویو درکا او الله دې خوشاله او پاره.